بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو نن په دې ویډیو کې راځو چې څنګه کولی شو د فیسبوک پاسورډ بدل کړو. یعنې که تاسو غواړئ چې فیسبوک خپل د فیسبوک پاسورډ مو بدل کړئ نو څه ډول یې کولی شئ چې فیسبوک پاسورډ بدل کړو. راځو ویډیو ته. لومړی به راشئ خپل فیسبوک اکاونټ به خلاص کړئ. کله مو چې د فیسبوک اکاونټ خلاص کړه ملګرو، دا د فیسبوک اکاونټ خلاصېږي. خپل فیسبوک اکاونټ به خلاص کړئ. هغې کې بیا کولی شو چې څنګه وکړو پاسورډ بدل کړو ورته. مثلا دلته انټرنټ ورو دی، سم کار نه کوي. دا راځي زموږ د فیسبوک اکاونټ خلاص شو. ملګرو کله مو چې فیسبوک اکاونټ خلاص شو نو راځو دلته په دې څنګ کې 3 لاینونه دي، یا په دې باندې کلیک کوو. د فیسبوک په پورتنۍ برخه کې 3 لاینونه چې کوم موجود دي په هغه باندې کلیک کوو. کله چې په دې باندې مې کلیک وکړو نو لاندې به راشئ دلته فیسبوک کې او سیټینګ اینډ پریویسي، په دې سیټینګ او پریویسي باندې به کلیک وکړئ. دلته مختلف اپشنونه درته رسي، خو دلته په لاندې سیټینګ باندې کلیک وکړئ او سیټینګز باندې. کله چې په سیټینګ باندې کلیک وکړئ نو سیټینګ به درته راخلاص شي. سیټینګ کې به لاندې راشئ، دلته په سیکیورټي برخه کې به په سیکیورټي اینډ لاګین باندې کلیک وکړئ. دلته لیکلی دی چینج یور پاسورډ اینډ ټیک ادر اکشنز اینډ مور سیکیورټي اکاونټ، په دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړه اوس دلته کولی شئ لاګین برخه کې چینج اکاونټ تاسو یا چې چینج پاسورډ تاسو خپل پاسورډ بدل کړئ. it is a good idea to use strong password that you don't use elsewhere. دا ډیره ښه خبره ده، تاسو دلته یو قوي پاسورډ څنګه ورکړئ ورته بدل کړئ. موږ راځو په دې چینج پاسورډ باندې کلیک کوو. دلته به دوستانو راشئ، په دې پورتنۍ برخه کې به تاسو کرنټ پاسورډ کوم پاسورډ مې چې اول ورکړی و یا اوس پکې دی په هغه باندې آی ډي خلاصېږي هغه به ورکړئ، او نیو پاسورډ په دویم باکس کې به تاسو دلته نیو پاسورډ ورکړئ په دې برخه کې، او بیا به لاندې برخه کې بیا هم همدغه پاسورډ تاسو تکرار کړئ. بیا به کله مو چې په دې باندې کلیک وکړه اپډیټ پاسورډ به ووایئ نو تاسو پاسورډ به څنګه شي بدل شي. ملګرو دا ویډیو د دې په باره کې چې څنګه کولی شو خپل فیسبوک پاسورډ بدل کړو یا چینج کړو. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ملګرو مه هېروئ.